Assalamu alaikum. Dear students, नन बमंगा पन्नानी lecture के the chapter 4 work and energy practice questions discuss को past paper questions दी. There was a first number question there. We work done by a constant force constant source there. अगर सर दे 1 kilowatt power that is 1000 joule in 1 second in 1 hour is. د موږ ته وایي چې هغه work done معلوم کا چې source دومره دی 1000 جول پر سکند دی او په 1 اور کې نو ګوره سمپل خبره چې 1 کیلو واټ شو په یو غنټه کې شوم زموږ سره د آنسر شو چې 1 کیلو واټ اور آنسر دی ښه question number 2 ته وګورئ what will be the speed of an electron what will be the speed of an electron having the energy تاسو له انرژي درکړی ده ګوره په دې کیس کې موږ څه چل کوو نو د نس 2015 question دی kinetic energy is equal to 18.2 into 10 raised to power minus 17 ګوره kinetic energy د څه برابر شو د 18.2 into 10 raised to power minus 7 ٹھیک شو kinetic energy برابر ده د half mv square 18.2 into 10 raised to power minus 7 v square په پاتې کې دا 2 به دې خوا راوړي نو 2 multiplied by 18.2 into 10 raised to power minus 7 divided by the mass per division تر راوړي divided by m دنه به جوړ شي v is equal to square به تلر کې انډر روټ پر راشي 2 ضرب 18.2 into 10 raised to power minus 7 divided by mass of electron دی 9.11 into 10 raised to power minus 31 دا چې تاسو کیلکولیټ کړئ دا به تاسو له ډایرکټ د انسر درکړي او دویمه خبره که فرض کړه تاسو کیلکولیشن ګرانی نو آسان کار وکړئ ګوره speed of light ته 3 into 10 raised to power 8 meter per second دا د speed of light نه سیوا دی نو دا خو د سره پاسبل نه دی 10 to the power minus 25 دا خو دومره سلو سپیډ دی چې مطلب سره لګبګ 10 to the power 25 years وشي نو دی به 1 میټر وګت شي نو دا هم نه دی پاسبل دا زموږ سره جنرالي ټرو آنسر دی او دا به تاسو ته په چپټر 8 چپټر 19 کې د بوهر اټامیک ماډل نه کله چې تاسو د ایکسرسایز کې پرابلم کوي نو بوهر کیلکولیټ کړئ چې الکترون په لاولنی شیل کې چې چورلی دا سپیډي 2 into 10 to power 7 یا 10 to power 6 لکه تاسو ګیس هم ولګوئ نو دا انسر راځي او کیلکولیشن وکړئ جو هم دغه انسر راځي دریم نمبر دی د یونټ اف پاور جو اف ډایرکټ انسر دی واټ په نس 2014 2015 دوانو کې کوېسچن راغلی ښه کوېسچن نمبر 4 ته وګورئ دا ما په کلاس کې سالو کړی مو دی وایي چې a body of mass m moving with velocity v has kinetic energy k its velocity increased by 25%. What will be the new kinetic energy? ګورئ ښه که فرض که زه ولیکم چې velocity چې څومره وه دا انکریز شوه په 25% of velocity نو v dash په څومره راشي 1 plus 25 over 100 into v نو v dash په څومره راشي که دا دوه تاسو کینسل کړئ نو v plus 1 by 4 into v بشي ټیک شو v dash په څومره راشي LCM یې واخلئ جو 4 او دا به راشي 4 times v plus v د دنه راغلی 5 times v divided by v مطلب velocity که 25% increase شي دا 4 دی ښه د دې نه به دا راشي اوس دې موږ ته وایي نیو کاینیټیک انرژي به څومره وي کاینیټیک انرژي فاینل هغه به راشي half mv square دا به راشي 1 by 2m او د v square په ځای به څه ولګوئ 5v divided by 4 whole square دنه به څه جوړ شي half m او دې به جوړ شي 25 by 16 into v square 25 by 16 ته کامن وباسئ دلته به پاتې شي half mv square او هغه برابر 25 by 16 او half m square به څه برابر شي د k برابر شي نو زموږ سره دا انسر شو څه شو دا دی انسر اپشن A کریکټ انسر دی ښه نو وړو موږ ته وی چې velocity 25% انکریز شو جو ما دا غینه په اخر کې جوړ کو 5v by 4 او چې می کیلکولیټ کو دا می په فائنل انرژي کې پټ کو زموږ سره د انسر راغی ښه next question دی what will be work will be maximum on the angle between the forces and force and displacement 2013 2015 question دی دې خو ډایرکټ انسر دی 0 ټیک شو دا آسان question دی the dimension of u دا u چې کوم دی دا internal energy ده ټیک شو نو جول دی جول د څه برابرې د kg meter per second square نو kg براشي mass l او t minus 2 دا د دې ډایمنشن دی نو دې مطابق زموږ سره ml زما په فایل چې بده کې کریکټ اپشن نشته خو کریکټ اپشن دا سوري
kg meter square per second square دی زموږ سره دا کریکټ انسر دی ها ٹھیک شو ځکه چې ورک برابر دی F into S ورک جول شو دا دی شو نیوټن دا دی شو میټر نیوټن برابر دی kg meter per second square into meter دا به جوړ شي kg meter square per second square دنه جوړ شو m l square او t minus 2 option A انسر دی ها ٹھیک شو دا ځکه زموږ سره کوېسچن دی a body of mass m moving with a velocity v has kinetic energy k. Its speed increased by 25%. What will be the work done? Goreha. Velocity was v plus 25% of v. ठीक शो? Now v dash is equal to v plus 25 the percentage मतलब the out of 100. The v dash is equal to v plus 0.25 v और v dash पर से 1.25 v शो. ठीक शो? ये मतलब 25% increase. Kinetic energy final वसुम रशी. ठीक शो kinetic energy initial خو ما د پته را چې راځي half mv square فرض کما او ته k وي فائنل بس شي half m او v square براشي خو v به پکې ته نه وي لګي دا براشي half m دا براشي 1.25 v whole square د 1.25 په تاسو کیلکولیټ کړئ 1/2 m 1.25 راځي لګبګ 1.56 راځي v square 1.25 square نه راځي ٹھیک شو دا براشي 1.56 into half mv square بشي دنه به جوړ شي 1.56 times kinetic energy ګوره دا انیشل دا فائنل دا تاسو چې ورک معلومه وای نو ورک زموږ سره برابر دی چینج ان kinetic energy نو kinetic energy final minus kinetic energy initial نو فائنل د 1.56 انیشل د k ټیک شو د دینه براشي 0.56 k زموږ سره دا انسر شوی 0.56 k ٹھیک شو ما initial kinetic energy معلوم کړه فائنل به معلوم کړه جو دا انسر دی ها زه دا ویلیو له کیلکولیټ هم کوم دا زموږ سره راځي چې 1.25 ضرب 1.25 صحیح دی ها Question number 8 ته وګورئ which one of the following is not conservative دا conservative دی tension in the string او magnetic force وړو دا پکې نان conservative دی بلکې یو منټ کنزرویټیو کې وړو زموږ سره پکې دا کنزرویټیو راځي ښه دا زموږ سره نان کنزرویټیو دی ما وړو لږ مسریډ خو زما په ذهن کې دا و چې دا بیسیکلی هغه الاستیک سپرینګ فورس دی ما وی کړه دا سپرینګ هغه ټینشن دی یادې نو وړو کریکټ انسر زموږ سره میګنیټیک فورس دی ښه مخکې راشي کوېسچن ته کوېسچن نمبر 9 دی what is the power of a body if 1 newton of force is acted upon by a body for a constant force of 1 power calculate کول دي force into velocity والی force 1 دی velocity څومره دی 10 نو 10 زموږ سره انسر دی ښه دینه براشي 10 واټ براشي ٹھیک شو دا زموږ سره انسر راغلی question number 10 ته وګورئ question number 10 دی a ball is released from height h above the table Given that the air resistance is negligible and 50% of the energy is converted to other form of energy at each bounce, what will be the height reached after second bounce? یو مخصوص height نه یو body release کیږي چې دا راشي کنه دا height h ته او چې کله دا یو bounce وکړي نو 50% energy loss 50% energy loss means h by 2 په دویم bounce کې بیا 50% energy loss کی h by 2 divided by 2 دنه بس جوړ شي h by 4 دغه زمون سره انسر دی ښا دا کوېسچن کې څه وی د هایټ h نه باندې گزارش شو دوه پیری باونس وکړو په هر باونس کې 50% انرژي لاس کوي په یو باونس کې 5 by 2 په بل باونس کې h by 2 او په بل کې h by 4 Question number 11 دی د نس 2015 کوېسچن دی from the given options which one least amount of work done from smallest to highest ګوره دا highest work دی دا smallest دی او دا medium دی د ماته وی چې دا list کا ویلی کا کم یو موږ ته صحیح کوي from smallest to largest نو دا smallest دی 2 به پکې مخ کې بیا څه شی دی بیا پسې دا دی نو 3 به ورپسې او بیا به پسې صحیح آی دا ته from largest to دا دا option پکې وګوره کم یو دی دا زموږ سره فرست نمبر دی دا غیر true option دی ها
Question number 12 ته وګورئ. Two bodies X and Y, mass is راکړي 4 kg and 6 kg, have same linear momentum. The kinetic energy Y is the and the kinetic energy. ګورئ یو X body والی یو Y. ټیک شو. د X لپاره ماس څومره دی 4 kg. د Y لپاره ماس څومره دی 6 kg. دی بیا سوی د Y انرژي دا 48 جول. یا تا ته وایي د X انرژي به څومره. ټیک شو. اوس راشي دلته کې شرط لګولای چې د X مومنټم او د Y مومنټم سیم دی. نو مومنټم د څه برابر وي 2mx into kinetic energy x او دا بل برابر 2my into kinetic energy y. انډر روټ انډر روټ سره او دا د سره کینسل شو. ماس x څومره دی هغه دی 4. kinetic energy of x خو معلومول غواړي. mass of the y څومره دی هغه دی 6. kinetic energy څومره ده هغه دی 48. نو kinetic energy x is equal to 6 multiplied by 48 divided by 4. دا دوانه به کینسل شي 12 به راشي او 12 چې د 6 سره ضرب وکړو 72 به راشي. نو دغه زموږ سره انسر دی ها 72. next question زموږ سره question number 13 دی. question کې دی question دی د 2008 دا د ایټا question دی ها. په question کې موږ ته دی وایي چې a man carries 1 kilogram body 10 meter horizontally on the level ground. دا یو سړی دی د د سره په لاس کې فرض کا 1 کیلوګرام ماس دی او د هریزنټلی ورو. نو ګوره د ویټ ډاونورډ دی او د هریزنټلی لاړ. نو دلته به انګل څه شي 90. نو ورک په دې سره 0 جوړ. 14 نمبر کوېسچن دی د ایټا 2005. resistive forces are our total non conservative. دا ما په پوینټس کې لیکلو چې resistive forces are non conservative. 15 نمبر چې کوم دی which one is the conservative force. اوس ګورئ ښه gravitational force شو electric force شو دا خو کنفرم دی. magnetic force شو. اوس ګورئ که زه دا چوز کوم نو دی رانه مس کیږي که زه دا چوز کوم نو دی رانه مس کیږي. دا خو د دې په کمپیریزن باندې کمزورې دی. زه به all of these علم. اوس په دې کې all of these خو کریکټ اپشن دی 2007 خو magnetic field conservative دی او کنه دی. ګورئ ښه که فرض کم میګنیټک فیلډ زه دا ولم چې یو میګنیټک فیلډ زه وایم چې دا زما سره یو ریجن اف یونیفارم میګنیټک فیلډ دی. ټیک شو. دا نارت پول دی دا بلکې زه به داسې کار وکړم چې دا نارت پول اف میګنیټ دی او دا ساوث پول دا نارت پول اف میګنیټ دی. د دنه میګنیټک فیلډ لاین جوړي او د دنه میګنیټک فیلډ لاین جوړي. که دا زه د تر نږدې کوم مطلب که زه ورته سټریټ را نږدې کوم او که زه ورته داسې راوړم په دواړو کیسز کې د دې ورک ډن سیم دی. نو په دې سنس کې موږ کنزرویټیو فیلډ جوړوي. خو که فرض که موږ دا چل وکړو چې هیسټریسیس لوپ والا خبره واورو. هیسټریسیس لوپ کې داسې دی دا میټیریل په یو سایډ میګنیټایز کو نو چې ته کله دې ډي میګنیټایز کړي نو ته به په جدا پات راځي. مطلب ورک ډن په دې پات جدا دی او په دې پات باندې جدا دی. او که ته په ډیفرنٹ پات لاړ شې نو دې ته انرژي لاس شو کوي. نو په دې ځکه ورک ډن along two different paths سیم نه دی. نو په هیسټریسیس کې میګنیټک فیلډ نان کنزرویټیو دی. دا میګنیټک فیلډ نه دی د 50-50 حسابېږي. که دې د نان کنزرویټیو سره کې خو نو ته دې کنزرویټیو دی او که په کنزرویټیو کې کې خو نو ته هم کنزرویټیو غوښته چې هم نان کنزرویټیو. په دې کې دا کوېسچن د څه جوړ دی کنه. که زه دې چوز کوم نو دې مس کیږي که زه دې چوز کوم دې مس کیږي که زه all of these وایم نو دام کنزرویټیو دی دام کنزرویټیو دی او دې په ځینې کیسز کې کنزرویټیو دی. نو اپشن ټیک راځي. Question number 16 ته وګورئ. 2010 ایټا کوېسچن دی. Energy dissipated by 40 watt power in 1 hour. Work divided by time. Work بس شي power into time. Power څومره دی 40 او time څومره دی 1 hour. نو 1 hour په سکندونو کې ولیکئ 3600 سکند. دې له ضرب ورکړئ د دې نه راځي ورکه زه له ملټیپلیکیشن ورکم تقریبا د دې نه راځي 1,44,144,000 دغه آنسر دی. 17 نمبر کوېسچن دی. body of mass m speed v distance s کور کو force په f ولګید. what is the power by say تاسو ته په دې ټولو کې د پاور فارموله کوم ښکاري. surely that is the correct answer. ټیک شو. دا د پاور فارموله دا د کاینیټیک انرژي ده دا خو د ورک ته او دا هم د ورک ته 2013 کوېسچن دی او دا اپشن په ټیک دی ښه.
क्वेश्चन नंबर 18 दे 550 फुट पाउंड वर्क इन 1 सेकंड पावर विल बी ګوره ما لیکلي وو تاسو ته په نوټسو کې شته چې 1 هارس پاور د 746 واټ برابري یا د 550 فوټ پاوند پر سیکنډ برابري ګوره 1 فوټ پاوند دا برابري د 1.35 جول برابري ٹھیک شو نو کته دی له فار ایگزامپل پر سیکنډ هم کوي 1 سیکنډ باندې ډیوایډ کوي په 1 سیکنډ ډیوایډ کوي اوس کته دی له 550 کې ضرب ورکړي او دی له 550 کې ضرب ورکړي دینه به جوړ شي 550 فوټ پاوند پر سیکنډ او دا چې د سره ضرب وکړي دینه جوړ شي 746 واټ کومه د چې موږ وایو 1 هارس پاور نو په دې کوېسچن کې د ماته وی چې 550 فوټ پاوند د څه برابر دی نو زه ورته 746 واټ ښه 746 واټ کما دا ویلې دا نه دی دا کریکټ آنسر دی ښه 19 نمبر کوېسچن دی د ایټا 2012 فورس څومره دی 6 نیوټن स्टेशनरी मास दे दुमरा टाइम पे लगी 4 सेकंड फाइंड द काइनेटिक एनर्जी द काइनेटिक एनर्जी इक्वेशन वलिके p स्क्वायर बाय 2m नो p पर इज अ फोर्स इनटू टाइम लिखम द इंपल्स का फार्मूला او m नो फोर्स दे सुमरा दे 6 او टाइम दे सुमरा दे 4 सेकंड डिवाइडेड बाय 2 मास सुमरा दे 2 او په د باندې سکوير هم د دې باندې چې سکوير راشي نو 12 باندې به سکوير راشي ډیوایډډ بای 4 دا به راشي 144 ډیوایډ بای 4 او 144 چې په د باندې ډیوایډ کی نو زه به ډیوایډ کوم زما په خیال 144 ډیوایډ بای 4 بینه راغی 36 ما په چرته میسټیک وکړ زه بیا وکم kinetic energy د p square by 2m برابر دی د p په ځای باندې force into time whole square divided by 2m بشي force څومره دی 6 time دی 4 په 24 باندې square دی خلا ما 12 لیکل divided by 2 into mass څومره دی 2 دینه به جوړ شي 24 square مطلب 24 ضرب 24 divided by 4 دا براشي 6 او 6 چې 24 سره ضرب وخوري 6 ضرب 24 6 multiplied by 24 144 तक का आंसर है खबर 20 number question if the mass of a body is 3 times the velocity becomes double kinetic energy मालूम हो देसोई mass څومره شو 3 times velocity becomes double نو دا به راشي 2v whole square د دې نه به جوړ شي 1 by 2 3m into 4v square 3 چې د 4 سره ضرب وکړو نو 12 into half mv square نو به جوړ شي 12 کې دغه زموږ سره آنسر دی ښه 21 number question دی د ETA 2011 if the velocity of a body becomes half kinetic energy will be kinetic energy برابري د half mv square دا براشي half m velocity half ولګا دا براشي half m او v square by 4 دا 4 1 by 4 ته دی خو راو بس دا براشي half mv square دینه جوړ شو 1 by 4 kinetic energy ٹھیک شو دا به پاتې شي 1/4 دغه آنسر دی ښه 22 number day a car of mass 1000 kilogram travels forward 25 meter per second په 25 meter per second باندې بره لاړ backward راغی 5 meter per second what is the change in kinetic energy change in kinetic energy وراشي half m v square ګوره په دې کې به چینج معلوموي minus half m او v square نو په دې کې به همیشه کوشش وکړئ چې زه په دې کې دا 25 والا والم او په دې کې به دا 5 والا والم نو دا به داسې شي half m velocity 25 والا minus velocity 5 والا په دې نه به جوړ شي half m نو 25 باندې به سکوير واخلئ او minus په 5 باندې به سکوير واخلئ دې نه به جوړ شي half mass دی 1000 دا به راشي 625 منفي 25 نو د دې نه به جوړ شي 500 کله چې دا 2000 کینسل شي او ضرب یې دې نه به جوړ شي 600 د دې نه به جوړ شي 30000 غالبا راځي 30000 راځي ځکه چې 2 zeros دا دي ټیک شو او 2 zeros دا دي د دې نه به زموږ سره جوړ شي لږ 300 کیلو جول راځي ښه ما چې ته په زیرو کې میسټیک نه کړی نو دغه به آنسر راځي ښه ټیک شو په دې کې وړو دا یو کار وساتئ دا ځینې واړه چې چلو کې
چې کاینیټیک انرژي معلوم کی half m 25 minus 5 whole square وکي نو ګوره په دې باندې سره غلط راځي ښه که تاسو داسې وکړو چې کاینیټیک انرژي is equal to half m او 25 minus 5 whole square په دې به غلط راځي تاسو به په 25 سکوير والی ماینس په 5 سکوير والی اصلیت کې تاسو د دې کاینیټیک انرژي راوباسئ د دې کاینیټیک انرژي راوباسئ او دواړه ډیفرنس کوي کاینیټیک انرژي ماینس کاینیټیک انرژي دینه براشي 300 کیلو جول ښه 2009 ETA question the question number 23 two bodies with the masses m1 and m2 have equal kinetic energy m1 او m2 are their respective momentum ته m1 m2 ویلې دی وی kinetic energy same دی kinetic energy به زه ولیکم p1 square divided by 2m1 او دا به راشي p2 square divided by 2m1 ټیک شو 2 د 2 سره کینسل شو p1 square divided by p2 square is equal to m2 divided by m1 p1 بس شي momentum 1 د دې مومنټمونو ته m ویلې divide by p2 square بس شي m2 او اخو به راشي m2 by m1 چې ته به کله انډر روټ واخلې کنه نو m1 by m2 به د څه برابر شي دا به برابر شي د m2 divided by m1 under root دا خو زموږ سره m2 by m1 m1 نشو m2 دی m1 نشو m2 دی ما سره m2 by m1 راغی ما چرته دی الټه ولیکو زه به بیا ولیکم mass is m1 m2 kinetic energy is mass m1 m2 respectively kinetic energy 1 is equal to kinetic energy 2 دا به راشي p1 square divided by 2m1 دا به راشي p2 square divided by 2m2 به راشي دواړه کینسل شو p1 square divided by p2 square is equal to m1 divided by m2 د p1 divided by p2 په د سکوير نه دی انډر روټ والی او دلته به راشي m1 by m2 انډر روټ دا دواړه به کینسل شي انډر روټ او دا نو p1 ته وای m1 او دې ته وای m2 او دلته به سره شي m1 by m2 نو دغه انسر یې زموږ سره کریکټ راځي د دې مومنټمز ته m1 m2 ویلو ما ورته ځکه m1 m2 ویل دا انسر یې 2 دی هم خبره کې چې ته میسټیک کړم Question number 24 دی ETA 2013 والا we if the speed at which the car travel is triple by what factor the kinetic energy جو خو شور دی 3 وی بولی کې square with what is 9 times وشي ها دا ټایپ کوېسچن ډېرې راغلي دي the gravitational potential energy per unit mass gravitational potential energy per unit mass ته څه برابر دی موږ ویلو چې absolute gravitational potential دا برابر دی د absolute gravitational potential energy divided by mass برابر دی ټیک شو نو دی وی چې absolute gravitational potential per unit mass د څه برابر دی دا absolute gravitational potential دی ښه نو موږ وی چې potential به basically د potential energy divided by mass برابر دی ټیک شو زموږ سره دغه انسر شو 26 number question دی د ETA 2016 An object of mass 1 gram is whirled in a horizontal circle 0.5 meter constant velocity at 2 meter per second. The work done on the object during one revolution is هغه به شي 0 ښه په سرکل کې ورک نه ټیک شو Question number 27 دی a 6 gram block is released from the height of 80 meter above the ground. When it is fallen 60 meter, its kinetic energy is. Question number 27 دی وړو په دې کې به لږ خیال تاسو وکړئ ټیک شو چې کله دی 60 meter راشي دی موږ ته وایي چې ټوټل هایټ څومره دی هغه دی 80 meter when it has fallen 60 meter چې کله دی دا 60 meter راوغورځېږي 20 meter پاتې دی په دې ځای دی find the velocity تاسو ته ما ویلي زموږ سره فارموله ده kinetic energy is equal to potential energy دا به راشي half mv square is equal to mgh cancel نو v square به څه برابر شي د 2gh نو v به څه برابر شي د under root 2gh نو 2 multiplied by 9.8 height پس لګو چونکی هغه height په لګوي چې کم کور شوی دی ټیک شو لکه فرض کړه زه دا height ولګوم زموږ سره به څه راشي نو دا به راشي که فرض کړه 10 ولم 600 into 2 زموږ نه څه غواړي ښه kinetic energy غواړي
بلکې بیا خو پکار دی زه ډایرکټ دا چل وکم. کاینیټیک انرجي برابر ده د ام جی ایچ. ټیک شو. نو ماس څومره دی 6 کیلوګرام، جی څومره دی 9.8 او هایت پس لګوي چې هغه هایت په لګوي چې کم هایت بیسیکلی کور شوی دی. ټیک شو. مطلب چې کله دې په بره باندې راځي په کور شوی دا به تاسو وایي 60 نو دې له ضرب ورکړئ نو 6 ضرب 6 3600 انټو 10 360 انټو 10 دې راځي سره لګبګ 3600 جول. دغه به زموږ سره انسر یې ښه. ها 3600 جول. په دې کې به زه دا کوېسچن بیا لږ ریډ کړم، ما پکې غلطي نه کړې. A 6 کیلوګرام ماس د 80 میټر هایټ نه ریلیز شو when it is fallen 60 میټر دی چې کله 60 میټر راوغورځي. ټیک شو. فایند د کاینیټیک انرجي. ما تاسو ته ویلي ټیک دی ښه. کاینیټیک انرجي د پوټنشل برابري او په کاینیټیک انرجي کې kinetic energy is equal to potential energy. Potential energy is equal to mgh. Mass په زموږ سره راشي 6 multiplied by g value د 9.8 او height به راشي 60 چې ضرب ورکړئ د 3500 ته راځي. ټیک دی وړو دا صحیح دی ها. Question number 28 دی A light and a heavy body have equal kinetic energy. Which one has greater momentum? ټیک شو. د چا مومنټم به سیوای که کاینیټیک انرجي ایکوالي نو زه به دا کالکولیټ کړم. kinetic energy of the first is equal to kinetic energy of the second. دا به راشي p1 square by 2m1 is equal to p2 square divided by 2m2. دوانه کینسل کړئ نو p1 square divided by دا p2 square دی خوا راوړئ p2 square m1 به خوا لاړ شي نو m1 divided by m2 د m1 divided by m2 د m1 به سیوا مومنټ. کوېسچن کې وی چې کاینیټیک انرجي یو د لایټ باډي ده یو د هیوی باډي ده. ټیک شو. نو د چا به ګریټر مومنټم وي نو موږ وایو ا هیوی باډي. د هیوی باډي به سیوا مومنټم وي ښه. او که فرض کړه کوېسچن الټا شو چې مومنټم یې سیم دی مطلب مومنټم of the first body is equal to momentum of the second نو په دغه کیس کې بیا که مومنټم یې سیم دی نو کاینیټیک انرجي به انورس پروپورشنلی ښه. زه دا خبره داسې کومه که کاینیټیک انرجي سیم شوه ټیک شو نو پوټنشل مومنټم به سي greater for heavy body. greater for heavy body. زه لږ کلیر ولیکم. که kinetic energy of the first body بلکې زه داسې لیکم kinetic energy of the light body is equal to kinetic energy of the heavy body نو په دغه کیس کې به momentum of the heavy body is greater. ټیک شو. momentum of the low body light body is lower. که چرته مومنټم 1 د مومنټم 2 برابر شو نو kinetic energy of the lighter body is greater او kinetic energy of the heavy body is smaller وي. که مومنټم سیم شو smaller body will move faster. ټیک شو. مومنټم به سی وای. که kinetic energy سیم شو نو heavy body will have greater momentum ها. دغه مطابق د heavy body د موږ سره انسر. 29 نمبر کوېسچن دی د ایټا 2007. If the mass of a body is made 3 times and velocity becomes double. ٹھیک شو. mass 3 times شو velocity becomes double شو دا خورو ځان له کالکولیټ کړئ 12 times answer یې راځي. The momentum of a body decrease by 20%. The percentage decrease in kinetic energy. Percentage decrease in kinetic energy دا زموږ سره راشي 2n minus n square by 100. دا شارټ کټ ایکویشن دی. دلته ولیکم 20 minus 20 square divided by 100 अब राशि 40 minus 400 divided by 100 बाण कैंसिल अब राशि 40 minus 4 दोनों बस राशि 36% का नफा आंसर है. The commercial unit of energy is kilowatt hour. वापड़ा पमंग मादी बिजली खर्चे पर kilowatt hour की खादा माप अपॉइंट्स के मिलकर जिला commercial unit है. 1 watt second दस बराबरी power बराबरी the work by time work बस शी power into time no watt into second दस बराबर शो the joule बराबर शो as हम सर फरागे 1 joule बराबर शो. Question number 33 है. 33 question क्यों हो रही A shell of mass 5 kilogram fired at 60 degree horizontal with the speed of 20 meter per second. The 20 meter per second speed band. Neglecting a resistant kinetic energy of the shell in joule is the at the highest when level kinetic energy मालूम गई half mv square. अब राशि half
ماس څومره دی 5 او وی سکویر څومره دی 20 سکویر دا به راشي هاف انټو 5 انټو دا به راشي 400 دا دواړه به کینسل شي 200 او 200 چې د 5 سره ضرب وکړو نو 1000 جول مطلب ستا انیشیل کاینیټیک انرژي ده 1000 جول اوس تا ته دې سوی په 60 فایر کنه د پروجیکټایل په خبره کې کله چې به تاسو پروجیکټایل په 60 فایر کو نو کاینیټیک انرژي ایٹ د ټاپ په سوا 1/4 of the kinetic energy initial ٹھیک شو نو kinetic energy at the top په 1/4 of kinetic energy initial خو زاویه به څومره وه 60 نو kinetic energy at the top په سره شي 1/4 into initial خو ما معلوم کړي 1000 دواړه به کینسل شي 250 جول دقه یې انسر دی ښه ځکه چې ماته وایي چې kinetic energy at the highest point water falls over a fall 330 meter at the rate of دومره the power generated is پاور فارموله د ورک بای ټایم تاسو ته ما وی چې هایت انوالو شي د پاور په ځای ډایرکټ د پوتنشل انرژي ایکویشن لګوي ګوره پاور از ایکوال ټو ټیک شو د پاور ایکویشن به راشي ورک بای ټایم پوتنشل انرژي بای ټایم پوتنشل انرژي به راشي ام جی ایچ بای ټایم بس پاور از ایکوال ټو ګور دا ام بای ټایم نه دی دې په ځای تاره درکړی دی دا به راشي 45 into 10 raised to power 6 او ډیوایډ بای منټ ته د منټ په ځای به 60 سیکنډ ولګي جی به راشي 9.8 او ضرب هایت په څومره راځي ای موږ له راکړې 30 میټر دی له بور کې 30 کې ضرب دی چې کله تاسو ملټیپلیکیشن ورکړئ دا زه سالو کوم د دې نه به راشي زموږ سره لږ 220 میگا واټ ښه دغه زموږ سره انسر دی 40 نمبر کوېسچن ته وګورئ A field in which the work done in moving a closed path is zero دا خو conservative field دی دا خو direct definition دی 41 number day when a force is parallel to a direction of motion of a body the work done on the body is دا جو maximum شو ها work done on the body maximum ها 42 number day which one of the following types of force does no work جو سرکل په کې وګورئ سنټریپیټل فورس دا په سرکل کې دی دی بالکل ورک نه کوي ها دی نیگیټیو ورک کوي دی نیگیټیو هم کوي پازیټیو هم کوي دی هم sometimes negative sometimes positive work کوي 43 number question if the body of mass 3 kg is raised up to height of 2 meter the work done will be ګوره work done په دې کیس کې څه شي potential energy به څه شي mgh mass څومره دی 3 kg into 9.8 او height پر راشي 2 3 are 6 او 6 چې د 9.8 سره ضرب وکړو د دې نه به لږ 58.8 جول راشي دغه یې انسر دی ښه question number 44 دی an elevator weighing the elevator weight دومره دی دا -6 خو ماته نه ښکاري دا به چې ته +6 وي دا ماته رایټینګ مسټیک ښکاري ټیک شو دا به پلس یې ښه وړو raised to a height of دومره in the absence of fraction the work done is نو زه به ډایرکټ ولم د work done فارموله F into S به شي نو فورس به څومره راشي 3.5 into 10 raised to power 6 او په دې ټایم کې به هایټ څومره راشي ډایرکټ بلکې تاسو د سیم لیکلی شئ چې ورک د پوتنشل انرژي برابر دی پوتنشل انرژي د ام جی برابر شته د ام جی خو ویټ دی د ویټ په ځای ډایرکټ دا ولیکئ 3.5 into 10 raised to power 6 او هایټ دی 1000 ضرب ولا ورکړي نو به راشي دا 10 to power 6 دی چې 1000 سره ضرب وکړو 10 to power 9 به راشي ښه 45 number question دی average power and instantaneous power becomes equal the work done at uniform rate ورو دا کوېسچن به موږ په اغزي کې موږ وایو چې کله انسټنټینیوس ویلاسټي د ایوریج ویلاسټي برابر شوه نو موږ وایو څه باډي په یونیفارم موشن کې دا خبره به موږ کوله چې کله انسټنټینیوس اکسلریشن د ایوریج اکسلریشن برابر شو نو موږ وایو باډي یونیفارم روانه ده او دغه دې ته وایي که انسټنټینیوس ورک د ایوریج ورک برابر شي نو ته ورته وایې ورک یونیفارم دی ښه ورک یونیفارم ریټ دی average power دی average power او instantaneous power که سیم شو نو ورک ته په یونیفارم ریټ باندې روان دی ښه 46 نمبر دی the relation between horse power and watt اخو جدا دی 1 horse power 746 watt 47 نمبر question دی proton electron neutron and alpha particle ٹھیک شو have same momentum which has the highest kinetic energy نو ما په دغه ځکه وی چې مومنټم یې سیم دی
ټیک شو. دا خبره مونږ کړې وه چې کله د بولټ مومنټم 10,000 kg میټر پر سیکنډ دی، د ټرک مومنټم څومره دی 10,000 kg میټر. نو مومنټم سیم شو، نو ما وی کومه باډي به موو فاسټري، نو تاسو به وی سر لایټر باډي. نو په دې کې دی وی پروټون د ټولو لایټ 1 نمبر لایټ دی دی، په دویم نمبر لایټ دی دی، په دریم نمبر لایټ دی دی، په څلورم نمبر لایټ دی دی. مومنټم یې سیم دی، ټول به یو شان مومنټم روان دي. شورلی الکترون ویل موو فاسټر. ها الکترون مومنټم به سی وای. سلوپ اف ورک ټایم ګراف ګوره، دا د شو فورس، دا د شو ورک ټایم، دا د شو ورک او دا د شو ټایم. د دې سلوپ واخلئ. سلوپ څه ته ویل شي؟ سلوپ ویل شي په y axis ډیوایډ بای x axis. نو په y axis ورک او په x axis ټایم ورک بای ټایم څه درکړي؟ پاور. دا موږ له پاور راکړي. ها سلوپ اف ورک ټایم ګراف موږ له پاور راکړي. 49 نمبر کوېسچن دی. work done by variable force is determined by dividing. د variable force په باره کې ما ویلیو، ګوره ما داسې وی ما دا فورس په داسې دی، دی به په وړو وړو حصو کې تقسیم کی. ټیک شو، دی به په کچو کچو حصو کې تقسیم کی. نو ډیسټنسونه به هم تقسیم کی او فورسونه به هم تقسیم کی. نو force into small and displacement into small into large. both force and displacement into small intervals. دغه انسر دی. یوازې فورس نه دی، یوازې ډیسپلیسمنټ نه دی، فورس اینڈ ډیسپلیسمنٹ به دواړه په سمال انټرولز کې ډیوایډ کړي. 50 نمبر کوېسچن دی. burden on a body equals to the burden on a body د څه برابر؟ نو change in kinetic energy always change in potential energy always change in kinetic and change in potential energy. دا زموږ سره کریکټ اپشن دی. ها ټیک شو. 52 number question, the horsepower required to pump 2500 kg height of dumra in 5 minutes. څومره هارس پاور پکار دی؟ نو پاور برابر دی د ورک بای ټایم، ورک برابر دی د پوتنشل انرژي بای ټایم، پوتنشل انرژي براشي ام جی ایچ ډیوایډ بای ټایم. نو ماس څومره دی 2500، جی څومره دی 9.8 او هایټ څومره دی هغه دی 100 میټر او ډیوایډډ بای 5 منټ. نو 5 into 60 دا ټوټل چې کیلکولیټ کړئ کنه د دې زموږ سره راشي څه تقریبا زه په دې باندې ضرب ورکم دله چې زه کیلکولیشن وکم دی راکې مال څه تقریبا پاور 8333 واټ راکې. چونکه دا انسر په هارس پاور کې راغلی، زه هارس پاور ته چک کوم نو یو هارس پاور د 746 برابر چې دا دوه کینسل کړئ 10.9 راشي. دا زموږ سره انسر دی. ها 53 number question that if you weigh 500 Newton and in 5 seconds you can run up to the flight of stair 40 steps each by 14 centimeter there, what is the power? ٹھیک شو. اوس ګورئ په دې کیس کې دې تا ته وایي چې ویټ دی دومره دی، دا د 4 شو، ټایم هم درکړی دی 40 سټیپ دی او 15 سانتي میټر دی. لکه داسې دا د شو یو سټیپ، دا د شو بل سټیپ، دا د شو بل سټیپ، دا د شو بل سټیپ، څومره دی 40 او د یو سټیپ هایټ څومره دی 15 سانتي میټر. نو سانتي میټر دې ته کنورټ کړئ نو به جوړ شي 40 ملټیپلایډ بای اشاریه 15 او 40 لږ ته په اشاریه 15 کې ضرب ورکړئ دې نه لږ 4.5 میټر راځي. ٹھیک شو. زموږ سره راغی 4.5 نه 6 میټر دا راځي. ٹھیک شو. زموږ سره راغی 6 میټر. اوس موږ پاور کیلکولیټ کوو. نو پاور به زموږ سره څه برابر وي؟ د ورک ډیوایډ بای ټایم، ورک به راشي اف انټو اس ډیوایډ بای ټایم. نو فورس زموږ سره څومره دی؟ هغه جو الریډي 500 دی. ډیسټنس به څومره شي 6 میټر، بلکې هغه هایټ چې دی کنه هغه 6 میټر شو او ټایم به زموږ سره څومره راشي؟ دا 5 سیکنډ. دا دواړه کینسل کوم د دې نه به راشي څه لږ 600 واټ پاور. ها دغه زموږ سره انسر دی. 55 number دی work done by the force of friction is دا خو always negative وي. ها friction همیشه negative work کوي. potential energy of a body has ټیک شو no formula. د دې جنرال فارمولا نشته. دا د نشته سوري no general formula. د دې جنرال فارمولا نشته. البته د gravitational potential energy چې کوم دی دا هغه باقاعده MGH فارمولا دا هغه سپیسیفیک ده د gravitational potential energy لپاره. 57 number question دی if velocity is double. دا وی چې momentum increases by 4 times دا خو غلط دی. ولې چې momentum هم دبلیږي، momentum د mv برابر دی. momentum and kinetic energy remain same دا هم غلط دی. دا هم غلط دی. momentum increases by 2 kinetic energy constant دا هم غلط دی. momentum increases by 2 kinetic energy by 4 yes دا ټیک دی.
P is equal to M چې دی ډبلې دی به ډبلیږي او کاینټیک انرژي برابر شو د هاف ام وی سکویر دی ډبل کنو دا به 4 ټایم شي نو ډي اپشن په دې کې کریکټ دی ها 58 نمبر موږ ته وایي چې when the speed of a moving body is double kinetic energy by double شي potential by double شي دا دواړه خو نه دي acceleration by double شي momentum by double شي yes په momentum کې direct proportionality ده ٹھیک شو Question number 59 دی 1 megawatt hour ګوره 1 kilowatt hour د 1 kilowatt مطلب د 1000 واټ او د غنټې مطلب د 3600 سکند د دې نه جوړ شي 3.6 into 10 to power 6 دا تاسو 1 megawatt hour نو megawatt ولې شي 10 to power 6 watt multiplied by د غنټې مطلب د 3600 دنه به جوړ شي 3.6 into 10 to power 9 watt 9 جول براشي نو زموږ سره دا انسر دی 3.6 into 10 to power 9 36 into 10 raised to power 8 ورو زموږ سره دا انسر ټیک راځي ګوره اوریجنل انسر دی 3.6 into 10 raised to power 9 اپوینټ یو درجه راوړو 36 into 10 raised to power 8 دغه زموږ سره کریډ انسر دی دا نه دی پرې ښه which of the following is not conservative دا conservative دا conservative دا conservative this is not conservative ٹھیک شو The consumption of energy by 60 watt bulb in 2 minutes. Power the برابري the work by time. Work the برابري power into time. Power براشي 60 into 2 دا براشي 120 جول. کوم یو دی دا زموږ سره انسر دی ښه 64 number question دی if a car is moving at constant rate of 25 meter per second. ٹھیک شو The total friction force is acting on it at amount of 1000 Newton. Then the power of the engine is direct work of force into velocity. Force براشي 1000 او velocity براشي 25. ضرب ورکړئ 25000. The total force of friction acting on it is نو په دې action او reaction چې کوم دی دا دواړه سیم دي action او reaction سیم دي نو په دې وجه باندې د friction په کیلکولیټ کو فارورډ د دوه ریزلټ په سیم راځي when two proton are brought together ګوره د پروټانو یو خپل میګنیټیک فیلډ الکتریک فیلډ دی او د بل پروټون خپل دا دواړه چې ته پرې د یو به دس روان یو به دس رواني مطلب فورسز اوی دي او ته دا الټا را روان کې نو پوتنشل چې ته فیلډ خلاف کار کې the potential between them increases potential سیوا کیږي ها زموږ سره دا انسر 67 نمبر دی when an arrow is released from its bow یو تیر کمان نخلاص شو د انرژي ترانسفر از دا اصلیت کې الاستیک پوتنشل انرژي کاینټیک انرژي ته کنورټ کیږي ها هیټ خو پکې نشته کیمیکل نشته کاینټیک ټو الاستیک پوتنشل دا الټا پروسس دا الاستیک پوتنشل انرژي کاینټیک انرژي ته کنورټ کیږي ها Question number 68 है A man lift vertically a weight 40 kg ورخه زه د مین د لپاره کیلکولیشن کوم د مین د لپاره پوتنشل انرژي کیلکولیټ کوم اسی چرګي 40 کیلوګرام دی او 1 میټر هایټ ته ورسو ټیک شو او 9.8 ولا ضرب ورک 40 کیلوګرام دی 1 میټر هایټ ته ورسو په 10 سکند کې یو ماشوم دی چې هغه 10 کیلوګرام through a distance of 1 meter in 1 second. What is the correct inference? Man does the work tapos kai. Work does more than child. Man does more than child. Child does more work than man. Both do the same work, and it is a foolish question. نو دا به ونه calculate کو چې په دې کې زموږ سره کم یو راځي. که تاسو calculate کوئ کنه د دې work زه به واخلم f into s ته دې په ځای به ولیکم mg into h خبره د هایټ انوالو ده د سړي ماس 10 دی ضرب 10 40 10 د دې نه به راشي څه لږ 400 جول ټیک شو 400 او د څومره ټایم کې کړی په 10 سیکنډ په 10 کې ډیوایډ کا بلکې ورک یې زموږ سره 400 جول لاګه موږ نه د ورک تاسو کړی دی او د چایلډ لپاره به خبره وکړو ورک به راشي mgh نو هغه څومره دی 10 multiplied by 10 into 1 second بلکې 10 multiplied by 1 نو دا راځي څه لږ 10 جول د سړي کار سیوا دی ښه man does more work than child دا آنسر دی 69 number question دی A man carries 1 kilogram
suitcase 10 meter horizontally. د سړي سره په لاس کې سوټکیس دی او 10 میټرې هریزنټلي ویوړو نو د دې خو ستا سره ورک زیرو شو ټیک شو across the corridor بیا دې سوی goes upstair for the total height of دومره اوس د دې نه بعد دی په بره روان شو چې بره ځینو potential energy به راشي potential energy به راشي MGH ماس څومره دی 1 G څومره دی 9.8 او height څومره دی 10 دې له ضرب ورکړو 98 جوړ کړه دا زموږ سره انسر دی ښه ټیک شو دغه زموږ سره انسر دی Question number 70 ته وګوره A 1000 kilogram car starting from rest run down the slope of 30 degree. The total length of the slope is 20. The speed of the car at the bottom is ګوره دا slope دا یې درکړی slope څومره دی 30 دا یې څومره درکړی 20 میټر ټیک شو height به څومره زموږ سره د speed at the bottom formula د 2gh دا به موږ د kinetic نه راوستې چې kinetic energy is equal to potential energy دا به راغی mgh دا به راغی half mv square mass د mass سره cancel شو v square is equal to 2gh v is equal to under root 2gh ټیک شو اوس v is equal to the height به زه څنګه معلوموم sin theta د څه برابر دی د perpendicular by h divided by 20 دی پر اورونه h is equal to 20 sin of 30 degree دلته به دا ولګي 2 multiplied by 9.8 multiplied by sin of 30 degree ٹھیک شو دا تاسو کیلکولیټ کړئ زه د دې کیلکولیشن کوم د دې نه مسله انسر راځي سلک بک 14 میټر پر سیکنډ ٹھیک شو 14 میټر پر سیکنډ راځي او د خی انسر دی 71 number page 71 number question ته وګورئ د which a 2 meter tall man ټیک شو د سړي height څومره دی هغه د ټوټل 2 meter at the top of 30 meter tall building دی په building باندې ولاړ دی building 30 meter دی ټیک شو 1 kilogram is 0.5 meter برکو 0.5 meter د ټوټل height شو 30 plus 2 plus 0.5 ټوټل height شو 32.5 mass څومره دی 1 کیلوګرام او دی وی find the potential energy بس راشي mgh نو m او g براشي دا height ته او g براشي 9.8 دې له ضرب ورکړم دې له approximately 316 something راځي دا زموږ سره انسر دی او the last number question دی a body is falling under the action of gravity from A to B The energy of the body at point C is په C باندې د انرژي سي अब بالکل سیمي باډي د برنر راوځي دا A پوینټ انرژي دا په B پوینټ دا په سیده د انرژي تاسو کړی د کاینټیک او پوتنشل نه دی کړی نو انرژي په ټاپ او په باټم باندې سیمي is greater is less that one is equal to A دا زموږ سره انسر دی ښه ورته په کوېسچنز کې زمانه سره ایرر شوی کنه تاسو ماته پوینټ اوټ کولی شئ ځکه چې کېدای شي چې ما به څه کوېسچن میس ریډ کړی یا کیلکولیشن کې مې ایررز کړی